چې څه مست زندگی و زبردست زندگی و، نه په ګټه نه تاوان وم، نه په ځان نه په جهان وم، د خپل ځان نه خبر نه ومه، د جهان نه خبر نه ومه، پر ورو مې زندگی و، په مزو مې زندگی و، بس خپل کار به مې کولو، ښه روزګار به مې کولو، خو زما دا یو عادت چې بس کار به مې کولو، بس خپل کار به مې کولو، ښه روزګار به مې کولو، خو زما دا یو عادت چې بس ښکار به مې کولو. یو ورځ ښکار باندې روان شوم، په یو لار باندې روان شوم، مازدیګر وخت د اذانو څه نری نری بارانو، ما ویل ښکار به چېرته وکړم، بس په زړه مې دا ارمانو، په یو لاره تېرېدمه په کلاره تېرېدمه، په یو لاره تېرېدمه په کلاره تېرېدمه، یو اواز مې واورېدلو، په اواز پسې روان شوم، یو مرغۍ تله په هوا کې په پرواز پسې روان شوم، په یو چینار کې کېناستله، بیا په غار کې کېناستله، د یو ځای نه پاسېدله په بل ځای به کېناستله، ما د ځان نه مالي جوړ کړو، بس په پاڼو کې لګیا شوم، په رو رو یې خواله رالم، چرته کاڼو کې لګیا شوم، چې مرغۍ مې په نظر شوه نو لینده مې ورته راغ کړه، چې مرغۍ مې په نظر شوه نو لینده مې ورته راغ کړه، خاص په زړه باندې مې ویشته، بیا په خوله باندې مې ویشته، خاص په زړه باندې مې ویشته، بیا په خوله باندې مې ویشته، مرغۍ اخ د خولې ناره کړه، ما تیره ورته چاړه کړه، مرغۍ اخ د خولې ناره کړه، ما تیره ورته چاړه کړه، زه په منډه ورله راغلم، د سینې نه یې وینه تلله، اخرۍ سا کې دا وویل او د خولې نه یې وینه تلله، زباني راته لګیا شوه، قدرتي راته لګیا شوه، دا په څه ګناه دې ویشتم، دا په څه خطا دې ویشتم، چې سینه دې راله غار کړه، دا په څه بلا دې ویشتم، د ګلزار په شانتې راغلې، د مالیار په شانتې راغلې، دا دوکه نه د نوسري د یو مار په شانتې راغلې، ته ښکاري نه دوکه بازې تا دوکه ما سره وکړه، ته ښکاري نه دوکه بازې تا دوکه ما سره وکړه، ګردنۍ دې کړه په غاړه، خامیانۍ دې کړه په غاړه، بیا منم چې ښکاره لال دې خو د ښکار جامه کې راشه، بیا منم چې ښکاره لال دې خو د ښکار جامه کې راشه، د شکار جامه کې راشه، داسې نه چې د مالیار جامه کې راشه، لږ شان سوچ خو به دې کړی چې زما واړه بچي دي، لږ شان سوچ خو به دې کړی چې زما واړه بچي دي، د اوبو را سره غم دی، د بچو را سره غم دی، په هغوی به څه تېرېږي، یو لازم مې نه هېرېږي، راته مخکې مخکې کېږي، یا به مړه یا به مړه کېږي، چې راتلم بچي مې کورو، اوازونه لور په لور، خوله به یې پورته کړه اسمان ته ډېر د ولږې نه نسکورو، چې راتلم بچي مې کورو، اوازونه لور په لور، خوله به یې پورته کړه اسمان ته ډېر د ولږو نه نسکورو، لږ شان سوچ خو به دې کړی چې زما واړه بچي دي، شوی په یو غاړه کې بچي دي، په یو شاړه کې بچي دي، لاړ شه درې وڼه راکوز که زما جاله کې بچي دي، ټول د خپو نه اویزان که بیا راجمع د یاران که، په خپل کور کې یې پاخه که، په سور اور کې یې پاخه که، مرغۍ دا وویلو مړه شوه په مال ته زلزله شوه، لاسو خپو نه مې دم لاړو، هم مې زړه په رپېدو شو، په اسمان کې یو برېښنا شوه، هم اسمان په درزېدو شو، زه ولاړم باران ته، لاس مې پورته کړ اسمان ته، په سلګو سلګو مې وې د دې ښکاره مې توبه ده، د دې ښکاره مې توبه ده، ما ملنګه میرزاده داسې توبه کړه چې په نوم د هر یو ښکاره توبه